فضل الرحمن صاحب مې په نوم یاد کړ دغه رنګې عمران خان یازه یادوم په دا چې هغه د پښتې دعویدار ده چې زه اصل چې پښتین یم اسفندیار ولیا پښتین ده اچکزی د پښتې په نوم باندې چې کومه د ووټ اخلي نو دغه ټول کسان چې دي کنه محسن داود نن سبا وروتله ده کیم د میش لیډرون دی پاشه چې څه نه څه 50 پښتې پوته وي به په دا خبره باندې خامخا غور وکړو پښتنې په ووټ باندې لوړ شي ایز به نن چې په پښتین باندې تکلیف تا که په دغه وطن شدا او که په بار وطن شدا یا خو دا خو پښتین اس که به نن ته په چار نشه ویرو سابوته کاټ په لنګ او ته نوستو چې زه روغلایم بیا خو دغه سمانه نشته بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمن نن د یو ډیره ضروری خبره تاسو سره شیر کول غواړم میسوپر چې هر چیرې یادی الله د خیر ته پیش کو میش د میسوپر ډیر به انتها مشکور او ډیر قدر یې کوي او میش یې قدر کوي میش ته یاد او کوي میش یاد او تا کوي او د دې په وجه باندې د میش چې کوم نظام د تقریبا 80% د میش سره تعاون امداد ا د میسوپر ملګری وي نو حق دا ده چې په دې باندې کله تکلیف روشي بیا په چار دادو چې میش یا د مرسنه سه دی د پوره د خپل واس توفیق مطابق اوس چې گئی نه را بیچاره د الله پاک دی او مشکلات حل کول هغه د الله پاک چار دو خو میش خپل واس توفیق مطابق کوشش کوي د قطر په باره شوی تو سه ارویدلی وی چې د فیفا ورلد کپ نه پیلا د قطر چې کوم حکومت و هغه پاکستانی حکومت ته 2 लाख امپلویمنٹ ویزه او تا فرکړی وی لکه گیفت یې ورکړو پاکستان حکومت ته نو به هر حال حکومت خو ډایرک خلق نه بی نو هغه د ایجنسی ولته چې کومه د ویزه الاټ کړل نو ایجنسی ول دړه خلق راون کړل 2 लाख خلک په خلویو دیږي به هر حال ایره خلق روان شل دړه روان شل واځي چې کیمه د جمع کېدل ازوي شي چې کیمه چاره وي چې کیمه روانه چاره وي هغه او درېدل او ویلوړې وي ایس په موقع باندې ډیر د قطر ملګری موته بار میسیجینا او کالینا او د دغزوی ته ایس د سیرونی ته پرین دوه کسان روغلی دی قطر نه او هغه چې کیمه د کیم حالات یې موته بیان کړل چې یاره د جماعتې په دروازه شه د پاکستانی چې کوم د پښتونو وړینه دي د وزیر دي د وړ دي بنيسي دي مروت دي خټک دي دا چې کوم د ویره د جماعتې په ورشه پروت وي او دغه په انتظارګې شه پروت وي او سه کې مطلب د چګای د یوزوینا منه هغه کوم حالات چې موته بیان شوی دي کنه هغه بس الله د فضل وکړو ایس د ویډیو کوله مو چې کوم مین مقصد دا دغه ده چې ګوره یو کس چې دلې نه لوړ شي اغزوی شي لکه څرنګه چې میش دغزی شي په خپل حکومت باندې دعویداري چې دغزی شي چې موته څه تکلیف روشي حکومت و د مو پښتنه کوي دا چې حکومت د مو مشر د حکومت د مو میر پلور ده د غرنګ په ایغ وطن شي چې موته څه تکلیف روشي به حکومت د مو پښتنه کوي او د اغزوی شي چې کیم حکومت کیم نماینده ده هغه د مو چې کیم هاي کمشنر وي یا چې کیم اغزوی شي امبیسیډر وي یا چې کیمه امبیسی وي د پاکستان چې کیمه اغزوی شي امبیسی دو هغه ته زه دغه ریکویسټ کوم او بیا خاص کر زه د اغزوی شي پاکستانی حکومت شه ګوره د میش د پښتنې یو ډیر غټ رول ده فضل الرحمن صاحب پښتین ده او د هغه د پارټي په حکومت شه نو ستاسو په چار دا وا چې د پښتنې د پوره دغه یو قرباني کړی و یو اوازي او چت کړه و اس کا بدای نه خبري ازي خبرم زاهد دورانی صاحب د میش د بانی ده آغا دغه د میش د بانی دا خو د میش د بانی سره د وزیرستان د کرک د لکی دغه ټوله ضلع دای چې کیما دوکنه ذمہوار کاستا نن سبا په حکومت شه نو زه دته اپیل کوم چې کم از کم ته خپل داسې یو اپروچ استعمال کا چې که اغزوی شه امبیسی ته وی چې په قطر شه کیما پاکستانی امبیسی دو یا په دغزوی شه چې کیما د قطر امبیسی دو چې هغه کم از کم دمره سنس طریقه جوړه کو چې یعنی دغه کسونه ته سنس ریلیف خو ملاو شي دمره خروق چو خو چې ته ملاو کېږي بل خروق چو کنو ته ملاو کېږي یا کم از کم چې هغه روزګارو ته ملاو شي چې کیمه چاره په نیت باندې دی غوښتل شوی دی یا کیمه ویزه لاټ شوی دی بیا کم از کم لشکې لحاظ په چار دی دغه بانګونه خامخا بل بچې وی پرې شي مایندې پلارینه وی پرې شي وي ښځې وی پرې شي وي خویندې وړینه وی پرې شي وي وطن یې پرې شه ده اته شي د پوره دوه پیسې د پوره دوه نه د پوره چې چیرې بل بچې ته دوه پیسې روګټي
او بیا هغه په دې مرز حالات باندې وخته شي په اخر شه زه دا یوه خبره کول غواړم چې لکه مو په دغه ویډیو شه مې فضل الرحمن صاحب مې په نوم یود که زاهد بای مې یود که لکه چې څه کې سیاسي طرف ته دغه پروګرام به نه ځي چې یاره دا خو فضل الرحمن یې یود که دغه رنګې عمران خان یا زه یودوم په دا چې هغه د پشتې دعویدار ده چې زه اصل شه پښتین یم اسفندیار والیا پښتین ده اچکزایه د پښتې په نوم باندې چې کومه د ووټ اخلي نو دغه ټول کسان چې دي که نه محسن داود نن سبا وتله ده نو به هر حال دغه ټول کسان چې دي که نه دغه ته زه ریکویسټ کوم پر زور مطالبه کوم چې پښتین وي زه هغه منه او د پښتین دعویدار وي هغه منه او د پښتین لیډر وي هغه منه چې نن د پښتین چې کوم غریب خلک دي او هغه کوم مسوپر دي یې در په در خاورې په سر ګرځي هغه دپاره چې څه کا اوس چک کو او د میش په اوس شه هامې ها میلاو کو بس به واغه زه پښتین منه زه ډېر په تفصیل شه نه زه خالي دا یو ریکویسټ کوم خپل ایوان اقتدار شه چې کوم پښتنو کسان نوست دي خاص کر پښتنو چې کوم نوست دي هغه ته زه دا ریکویسټ کوم چې ګوره تو سه چې دیره لوډ شي د پښتنې په نوم باندې لوډ شي د پښتنې په ووټ باندې لوډ شي ایز به نن چې په پښتین باندې تکلیف تا که په دغه وطن شدا او که په بار وطن شدا یا خو دا خو پښتین بیا په چار دغه دو چې نن په چار ویر شي اسکه به نن ته په چار نشه ویرو سبو ته کاټ په لنګ او ته نوستو چې زه روغلایم بیا خو د هغه څه معنا نشته ده نو زه ایله او تمه لرم چې د مو خبرې وې څه نه څه اثر وچی او دومره چې په کومې ممبرونه شي یا د کوم د میش لیډرون دي پاشه چې څه نه څه په چا شا پښتې پوته وي به په دا خبره باندې خامخا غور وکړو تاسو ډېره مهرباني والسلام